لسونه منور ستړي د لسوالا امن راولا لسونه منور ستړي د لسوالا امن راولا راولا خالقا ذل جلال امن راولا ویني ویني اوخکی اوخکی سترگی منور وچه کا ویني ویني اوخکی اوخکی سترگی منور وچه کا کرمو دا غم جنز رون خوشالا امن را والا چوب دا یو بل وینو تا تگی تگی تگیو صوب د یو بل وینو ته تیگی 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 یو وباسا نور موږ له دغه حاله امن راولا نه زه هلته ورتلی شم نه هغه دلته راتلی شي نه زه هلته ورتلی شم نه هغه دلته راتلی شي یادیږي راته خپله کلیواله امن راولا او یو د یار تک ویرا او بل د امن زیره یو د یار تک ویرا او بل د امن زیره خدای بس هم دې تیولی والا امن را والا لاسونه منور ستړي دل سوال امن را والا را والا خالقا ذل جلال امن را والا د انعکاس رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم ستړي مشه په دې هیله او تمه چې تاسې به روغ جوړ خوښه او خوشحاله اوسئ او شپه به مو په خوښۍ او خوشحالۍ سره تر دې شیبو رارسولي وي. د رڼا لفظونو ادبي خپرونه په ژوندۍ بڼه پیل شوه. که تاسې غواړئ چې راسره په خپرونه کې برخه واخلئ نو 0 2 شپېته 2 شپېته 2 50 0 　 2 شپېته 2 شپېته 2 50 دا مو د سټډیو د ټلیفون شمیرې د هڅه وکړئ کله چې په خپرونه کې برخه اخلئ د ځان لپاره یو ښه موقعیت وټاکئ او بله دا چې خپرونې ته راځئ ښه انتخاب وکئ لنډ انتخاب وکئ او ښه انتخاب وکئ تر څو ستاسې په ښکلي انتخاب باندې خپرونه له رنګینه شي. خپرونه د انعکاس له فیسبوک پاڼې هم اوریدلی شئ. هلته راته کمنټ پرېږدئ په خپرونه کې درته وایم. خانزاده همراز مخبرونه ته هرکلی کوم او چپان صاحب راسره د تخنیک په چارو کې همکاري کوي. نو چپان صاحب اوریدونکي زیات په کرخه باندې لرو د نن شپې د خپرونې لومړی ګډونوال غږو وګورو چې څوک او له کومه ځایه راسره د ټلیفون په کرخه دی. السلام علیکم. سلام ته. وعلیکم السلام ګران همرازانه زما سلامونه نیکی خیر پښتانه مینا هدف قبول منظور کې او دا ښایسته رنګینه شپه په خیر. ډیره مننه. ستړي مشئ په خیر راغلی. ستاسو د مشپه په خیر وي. ډیره زیاته مننه کوم. حیا ای ځانګړی سلام زما ګران ورور په سین چپان ته په تخنیک چارو کې ورور رسیږي. کور ودان مهرباني نو مو واخلئ له کومه ځایه مو راسره برخه اخیستئ. ډیره زیاته مننه ګران مراز دانه زه ټلیفون کرښې ته راغلی یم قدرت الله وفا یم عام له ښایسته خوږیانو نه. خا واپس مهربانی لندو کې من انتخاب اورو. هغه دوه ته دا سره نوم کومه کښته یې غازو یم راځم په مینه اورو مهربانی. جهان تون دیوان دیوان دې زنا سی له سو کوم سم نامون کې نه کې سال دې بسری زن تو دنیا دل
ډیره مننه کور مو ودان واپس چې راغلی او برخه مرا سره واخیست او د حمیم صاحب ښکلي بیتونه مو را واورول. بل اوریدونکی په کرخه لرو. السلام علیکم. سلام سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خانزادہ ہمراز دزرون بادشاہ دما دیا صاحب السلام اللہ گلونہ میں کہ احترامات تھا سرپنچ دیا خود مل گرے صاحب مل گرے آباد صفان طور پر چلے گو لیے گو نہ جا شار ہے یہ سے دے نکا سے کر کون کر دین تو کہ گلو کو سلام ہے شپم پخیا خوشاله اوسه استاس دم شپه په خیر وب خیر راغلی خبرونه ته نوم وخت لې کوم از امور سره برخه خسته کله دې غواړم خوشاله سر دراته مو سي ایمل جان خوږ من بیا ده نور هر ولایت خو جنو ول سوالي خپل کور نه سره بیا وخت لمر ورمه ښه خوږ من سي په خیر راغلی زمو خبرونه ته مهرباني لاندو کې ما انتخاب اورو خوشاله وي تر ادم یو څه بیا ته نظر ته وځيره مهرباني او یا څه دې راځي خو بل واړو آسی بده رنگ تو بلا وارا و تا برانا سان تو بلا وارا و آها او دوم را در سرگرد سر بیمینا و دوم را در سرگرد سر بیمینا و شون دو تا در رنگ تو بلا وارا و او ساکی بیروهی ده حد زیاد شوا آها ساکی بیروهی ده حد زیاد شوا ما در سرگ جنگ تو بلا وارا و او چا دی ده ولفت نه انکار کرده ده چا دې ولفت نه انکار کړی دی چا د دومرو شړنګ په بله واړه و او خلک د خانانو نه ګیلې کوي مننه همدا شی دی خلک د خانانو نه ګیلې کوي او کله یو ملنګ په بله واړه و اوس هم د چترو دنیا ودانه ده مخکې غنم رنګ په بله واړه و ډیر مننه خوږمن صاحب کور مودان چې را سره مو برخه واخیسته بیتونه دي چې هر څوک د یار دی تر محدوده ضرورته پورې ما په چړو مړ کړی که دا کیسه رښتیا نه وه که خوند نه درکو چوپه خوله به تللې وي خو دومره ډېرو زد بازیو ته اړتیا نه وه او بیا مې د زخم د تاوونو رخت مه ګڼئ
بیا می د زخم د تاون و رخت مگنه کشن تناک می پسترگو که پیدا نوا سپروسا و یو آتیا دوش پیت دوش پیت دو پندو سپروسا و دوش پیت دوش پیت دو پندو السلام علیکم امراض سے بوئی چاغم می نو جنی زفا جب سڑے ما ساغم من وجنی زفا جب سڑے ما زر فلپ لکو خرم آو جوانده ما جوانده ما وا سلامونا امراض سے بتا تو سوک چوری رانا لبزو نخاص و زنگیری سلام بخیر کور ودان ستړي مشه په خیر راغلی ستاسو د مش په خیر وینم مو وخت لیل کوم از امر سره برخه خسته مننه امر سره تیر په تیر خکار د لاندې مننګ راهر سره رودنه مهرباني زلان سه به تو نما ور مننه تور به توای ما په دې د خوښي وړ در سره وګرځي په مینې اور مهرباني امر سره به تو نه په دې رقم د څومره رډې ری په به تو پریشان کړې څومره ډېرې په بیتونو کې ارشاد کړې لیوانې شو یاد کړې څنګه دا بیت بیا ووایه مننه امراض صاحب څومره ډېرې په بیتونو کې ارشاد کړې لیوانې شو مر سړي ته مې ور یاد کړې ډېر ښه او امراض صاحب زه دې هم د کار وویستم وجوده زه دې هم د کار وویستم وجوده ته مې هم په رسټ پسې باد کړې واه او مراسته چې زما د زړه بازار دین نړولې چې زما د زړه بازار دین نړولې مننه مراسته چې زما د زړه بازار دین نړولې تا ته سخت د بیا به یا باد کی وا ډیر ښه او تا ته سپته د یو ګلابي وسنه اها تا ته سپته د یو ګلابي وسنه په یو خندا به څومره دلونه خات کی وا ډیر ښه امرا صاحب په هغه بیت رخصت له ما ته خپله زندگی داسې ښکاریږي ما ته خپله زندگی داسې ښکاریږي مننه امرا صاحب ما ته خپله زندگی داسې ښکاریږي لکه تار چې د یو چا په لاس کې جړ شي وا ډیره مننه په دواړو سترګو له تاسې مننه چې را سره مو برخه واخیسته په خپرونه کې بل اوریدونکی په کرخه لرو السلام علیکم وعلیکم السلام د نالیدنی خوب تعبیر کوم غوښ سفیرا د نالیدنی خوب تعبیر کوم غوښ سفیرا د انده ژوندون تفسیر کوم غوښ سفیرا وا او بغیر له تا نه راهی له ارمان نو مخلی امره ته بغیر له تا نه راهی له ارمان نو مخلی فارمانی فلم ویر کوم غوښ سفیرا سلامونه احترامات نیکی هیلی تا تا دی نکاس راڈیو طول خوب آوریدون کتا زنگری سلامونه خوشحاله اسے استری مشه پا خیر راغلی استا سی دشپا پا خیر بی زیرک سی مهربانی نور چلاری منو نارمان سب تو بیتو ندی دقی سو بیتو نارتوان بیلی ریتا سپخشی آوری زدر پس سری تو بیلی آرام دنیا دخنی تو دنیوالیام راشا چرازی تو دنیوالیام درد کوئی لیمی پشڑا جڑا درد کوئی لیمی پشڑا جڑا سترگی نشسری تو دنیوالیام راشا چرازی تو دنیوالیام اتر بیا خبرونه خبر ورده
کور مودان خوخ وسه زیرک سیم لتا سی مننه بل اوریدون کې پکر خلرو السلام علیکم زبا سلام ایم خوږه مې انتظار نکوي څنګه امراسر زبا سلام ایم خوږه مې انتظار نکوي مور ته دیوایم پتا باندې کار نکوي وا ډیر ښه سلامونه تاسو وایم امراسر د سګور نکاح ته وایم شپه په خیر وعلیکم السلام ستړي مشه ستاسو دم شپه په خیر وي خرغلی خبرونه تا امراسر دا محمد بن سهل نو حادثه خو دې ما ساحل سیب ډیر خراغ لې مهرباني بیتونه ماورو حالات کې د څنګه درته وایم وي پور کې ژوند دې زندگی دم راځه پور کې ژوند دې تامنه له پور کې ژوند دې زندگی دم راځه نه دا ګړګې راز دې شاعري دم راځه نه دا وا او دا یو د ټول سربازانو ته انتقالي وي د ګران وسل لپاره تیر چې له خپل سره نشي دگران وطن لپاره تیر کی نخبل سره نشی اسکر لاری اسکری دوم دا آسان نده وا او تو را تیاره دیمین جوان او دسو چون دنیا تو را تیاره دیمین جوان او دسو چون دنیا دا وخار کی ملنگی دوم را آسان نده او دیر پیسی غاڑی لوکی نکنه دی پورا دیر پیسی غاڑی لوکی دا آسان کلار سر دوستی دوبر آسان ندا وا او مقصد کی وای د چا د زړه څخه د کور تر راوړل اها هر څه د چا د زړه څخه د کور تر راوړل مخلص او ګور یاري دوبر آسان ندا پور کی ژوند دی زندگی دوبر آسان ندا زګر از بیر شاعری دوبر آسان ندا خو خو سه ساحل سه بلتا سه هم ډیره مننه او زدر ته بیتنه وایم چې ړندر پسې ز لکه یعقوب شوم ته چرته ړندر پسې ز لکه یعقوب شوم ته چرته استاد بلتان په غم کې ډوب شوم ته چرته راشه د سکون لاسونه کېک د پسینه راته راشد سکون لا سونه کېګ د پسینه را تا تا لره محتاج لکه مایوب شوما ته چیرته یې ته لکرنا د ورځ تیر شو را وګرځا ته لکرنا د ورځ تیر شو را وګرځا زدر پسې تور لکه غروب شوما ته چیرته یې او رسته بیت ده چه زنی ملپ خو نخاو را کاغی چرا او غرزم زنی ملپ خو نخاو را کاغی چرا او غرزم زنو تا پکار لکه محبوب شما تا چیر تای رندر پسی زلکا یعقوب شما تا چیر تای ستاد بلتان پا غم کی دوب شما تا چیر تای او ریدون کیا پکر خبان دلرو السلام علیکم علیکم سلام خمراج سیدی سلام جاتا یو سو رو ریدون کی دستانی کیا امکار تا دیر امانا نا ستوڈی مش ہے زمک سلامونا همو مانا خر اغلیش پا بخیر مانا نا خمراج سیدی کی تر اغل اشتا جبینی ریدون کی اروا ممتاز ملنگر حارا خر اغلی اروا ممتاز لنگر حارا مهربانی بیتو نا مورو مانا نا خمراج سیدی تا سے تغواگی اور ستاس انتخاب کڑی بیتو ناورو مانا نحمال بیتو ناورو پمین ہے اور مہربانی جانا کی بند نکر سمات پر احمسار سری زو خفالت شما اور تکرلالار سری ما تعلیم کڑی دے زہر لو حسی جانوا آہا ما تعلیم کړې دې زه هر لوحه پېژنم خو بدبخت وران کړې راته خار سړیا الله او د ګلستان روژه په خوله تندې نیولې یم
څنګه د ګلتان روزه خپل څنګه ویلې او ما ځان ته و پاره راو دي غري باستړیا وا ډیر خبر او زما په حال دي ځان خاموش کې ګوندی مالدارا زما په حال دي ځان خاموش کې ګوندی مالدارا ک خیرات نک به ما کرخت سر کې دار استړیا هاي او نن اروا د وطن غم دی ویل کړي خلک ننا ننا روان ورتم زم د دې کړ خلک نه روان د دې دې د ور خپن کار سړیا ناس کې دی ولی د بدر سره وک ولی د بدر سره وکړه مننه هم ناس کې دی ولی د بدر سره وک ما هم د غته مو چې یار لرمان د خدای په امان الله دې مل شتا ستا خش په بل اوریدون کښتا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر ستړي مشه په خیر علي خبرونه تا یو سلام ته دې سلام تخلیق برخه کې استفان ته دې سلام دې څو کورې یو ټول خاص او ځانګړي سلامونه شپه کور ودان خو خو سه مهرباني خسته نو مو وخت لیکم از امر سره برخه خسته خوشاله استاد رجل نوال شریف الله ممند جلال آباد خار ښا ممن سم ډیر خراغ لې مهرباني ستاسو انتخاب کړی به تون اور مننه به تو نه دي چې په ژوندون باندې همیشه را سره جنگ وو ژوندون باندې همیشه را سره جنگ وو اوس مې قبر لټوي چې یار مې کوم دی او زما په قبر کې تیری یشنا داسې وایا دا لیونی په مامۍ نو خو ما نه منله تاسو ته خیښي وو خبرانه له تاسې هم ډېره مننه السلام علیکم اړی کوم وصل لستنی مشه په خیر راغلی خبرونه ته او یار چا ته متوا زما د سادهګۍ خبرې امراض ته ور چا ته مګوا زما د سادهګۍ خبرې په خپل خان دا تل کور پورې مخاندا وا السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه جوړ په خیر خیر راغلی شپه په خیر زه غواړم امراض ته سلام تا ته تخنیکي همکار ته د خبرونه ټولې مینوال ته دغه لته سلام خو خو سه مهرباني نو مو وخت لیکم از امو برخه خسته ډیره جاته مننه تاسو همیشنه اوریدم کې ټلیفون لیکي تر هغه نه عمر خان تن خاص سفندر کوم او غم نه خسته رنگین درون کې نه تن خاص هم ډیر خمو کړي چې سره مو برخه خسته او اړی کدي پریشوا السلام علیکم ګونی سلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه په خیر راغلی جوړ په سره سپم خبر فرمانو لیکل کېږي سلامونه ته دی وعلیکم السلام خواړی کډر سره پریشوا لتا سه هم مننه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر مننه همرا سیب سلام تا تخنیکی امکار رکم چوری نکاز زنگری سلامونه خوشحاله اوسه هر کلی در توای ما خیر اغلی و نم وقت لیلی کم از همو برخه خستی مننه همرا سیب دلی که تر اغلی ما هیل سیگی در خلی که پر هر خواه سیدی سیب نو تاسی تا پتاما یو چه برا و راوی مننه سیب تو نوای ما وی تصویر می به چامخ پس هندار اگر زولا تصویر می ده چامخ پس هندار اگر زولا روان و مقدم پس ملار اگر زولا او ده شپی با پکوچو کی تر سهار اگر زیدم ده شپی با پکوچو کی تر سهار اگر زیدم از پگمه بمی پستر بکی بیدار اگر زولا او چلاسی ایرانی بیکرو طول وجود می زهر جن شو چلاسی ایرانی بیکرو طول وجود می زهر جن شو خاغی با پلستوری کی خامار اگر زولا او چې حتی با ورکه تل ژوندۍ به را واپس شو چې حتی با ورکه تل ژوندۍ به را واپس شو مسکا به یې په شونډو کې تیاره ګرځوله او منصوره که تر منځه مو سعود راغلی نه وی منصوره که تر منځه مو سعود راغلی نه وی همدغه فلسفه به مو تردار ګرځوله مننه همرا صاحب باقي ښه خبرونه ښه اورېدم چې ولرئ الله دې مل شه سیدی صاحب لتا هم مننه او بیتونه دې چې تا چې را یاد کړه مسترګو ته مې نم راشي تا چې را یاد کړه مسترګو ته مې نم راشي ژړا د خپل پر هرونو په حال هم راشي زب راړنګ شمل هرې زاوی نژوند تا
زب راڑنگ شمل هر زاوین جوان تا پما قیامت بستا د تللو سره سم راشی. یوا بلا د ما تیارو ته د پنارا کاگی یوا بلا د ما تیارو ته د پنارا کاگی چې د بقا په لوري وخلم قدم راشی. او رسته بیت دی چې اجلا هر ورځ په دې هیله لار څارما اجل هر ورځ په دې هیله لار څارما ګوندې که چرته مې یار مات کړي خپل قسم راشي. تا چې رایاده کړم سترګو ته مې نم راشي ژړا د خپلو پرهرونو په حال هم راشي. د راڼه لفظونو ادبي خپرونه په ژوندۍ بڼه له انعکاس راډیو اورئ. اوریدونکي په کرښه باندې لرو. السلام علیکم. هغه د زړو وختونو غم مې لا په زړه کې دی. هغسې کوه کې او هغه بیرز خطه چې روان شي زړه دې سوی څنګه سویل تا هغه ناشنه زړه قدم مې لا په زړه کې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشه جوړ په خیر. خیر اغلې شپه په خیر. ډیر زیات مننه همراه ته سلام تا ته پوهیږي چې څنګه تاسو او دنيکا پرېښونو رېنو کوته شپه وه. کور ودان خوښ وسه مهرباني دا خسته نوم دی وخت لکه ما زاد را سره برخه خسته. ډیر زیات مننه همراه ته زینب مننه کوم خسته خو زینب مننه خیر اغلې خسته خو ګڼونه او څه به ورول تاسو پومینه اور مهربانی چې خبرو په دوران کې شي مشکل. اها چې خبرو په دوران کې شي مشکل نه وایي چې څنګه څنګه صحت روح سی او آباد سی زبرات لوانی کی خاصی تا دخمنان دی طول برباد سی چکلا کلا را پایا سی چکلا را پایا سی لکا معشوم کچو بچو بچو بزارا را سمرس سر دوارا ما اللہ دی مانا دیر مننا کور موادان چرا سرمو پخبرونه کی برخ واخستا اوریدون کیا پکر خبانده لرو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د انبار انبار غمونو مې کیسوږم. اها د انبار انبار غمونو مې کیسوږم لکه خاص د تنورونو مې کیسوږم. اها لکه د جوارو پټ په ګرمو شګو پروت يم لکه د جوارو پټ په ګرمو شګو پروت يم تا او د خپل ارمانونو مې کیسوږم. د پرهر په دود مې خوله په وینو سره ده د پرهر پر پد نه خپل په وینو سره ده د ملحم ملحم لاسن من کیسه ده او په تل وخت کې مې ډک په ددون راغې په تل وخت کې مې ډک په ددون راغې
د څنګه یو چنارو نو منځ کې سوډ او د یو څه په مینه تاور نه وباس پکنه غواړم د یعقوب په مینه تاور نه وباس د یو څه غوندې دورونو منځ کې سوځم د هارون غوندې ځوان دې مده زبې زد خپل غناهونو منځ کې سوځم ان کبوت غوندې پخپل لمزوریم تنری نری تارون منځ کې سوځم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د زړونو پاچا همرا ضرور تاسو په تخنیک چارو کې چې درته هر څوک وي تاسو ورور خیال محمد خلی د سری ګلا شاعرانه تاسو وي خراغ له زموږ سلامونه هم منه خلې صاحب له خسته خو غنو د سری کلا شاعرانه ټټو بنا او خپل بیتونه مو پیل کې ان شاء الله الله را سر فراز او سي امراز اورورا خدای دې اوسې چې تو اور دې نکاح کاف ته حق مند وي او ته حق پجامو کې نغاله لوي او ډیر مننه د خدای فضل دې ټول خدي او لتا سي مننه خلې صاحب خپل بیتونه مروا او کور مو ودان مننه دې تاسو نم اللہ دی مل شتا ستا خشبا. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. همراه سے اخترام از ما سلامونم قبول کر ستوڑی مشای جوڑ پخیر خرق لیش پا پخیر لیر جیسا منا نخوشا رہو سی همراه سے مخترام سے پخبرنا سی تخنیکی همکار رکھتی اخبروانا دی بخیر شروع کری او بلکل زم خی ما تخنیکی همکار من خدا حیل دا چتا سی بم خو سی بلکل زم ما خاول پت سے بنا چھے دخبرونی ورستے شی بوتا نگ دیو نو لنڈو کی ما انتخاب اور مہربانی بلکل ہمرا سے زو غزت پروان روبئی کی وای نو غزر بخن مہربانی نے دے زڑن کھلے تارا گو نے دے تارا لرکڑے سے یوتا زڑو نور خود خیران تغول دے نن دا بن وجنی خول دے نتن دا فریق نا زول دے دا خودیر کمکل دے دا گڑی کی دا غڑی رو خیر دے چی دا خول دے نا خود آگا چر تالی دلے یم نخو ما آغا چر تالی دل دے زمس بچ شاہر کی ساتھ لے ولپت صاحب کور مو ودان چرا سره مو برخه واخسته خو اړیکه مو را سره پریشوا لتا سي ډیر مننه. کریم سلطانی صاحب وای چې نازوانه غم می لا پزړه کې د سنم پروت دی نازوانه غم می لا پزړه کې د سنم پروت دی ژوند می هم هغه سلا تالا والا برهم پروت دی لما خندا و خوشحالی نور کېدل نشي لما خندا و خوشحالی نور کېدل نشي زما په زړه د یو بیللی سړی غم پروت دی او وروستی بیت دی چې زمونږ په منځ کې د برخلیک بې انصافي وګوره زمونږ په منځ کې د برخلیک بې انصافي وګوره هغه خندا کړې او زما سترګو کې نم پروت دی السلام علیکم ستړي مشې زموږ سلامونه هم ومنئ په خیر راغلی خپرونې ته شپه په خیر ډېره مننه کوم همرا جان ارشد ارمان له مومندارین او بیا له ډاکینه خیر اغلی ارمان صاحب لخړی ډکې نه مهرباني ستاسو بیتونه اورو ډیر مننه کوم وې ته کافر زه کافر مسلمان ته مونږ کې څوک دی اها ته کافر زه کافر مسلمان ته مونږ کې څوک ته حیوان زه حیوان نو انسان ته مونږ کې څوک دی اها او دې فتوه خو مدا کوله وطن وران کو لوټي لوټي څنګه دې فتوه مدا خپله وطن وران کو لوټي لوټي زه تبایم ته تبای دا ودان ته مونږ کې څوک دی اها او کدو سیال سره میدان کې لګ دې خپل حالات تزیر شو
کدو خیال سره میدان کې لږ د خپل حالات تغیر شو ته پرېوتې زه پرېوتې پهلوان په مونږ کې څوک دی او زه هم هورو پسې مړ یم ته هم غواړې سپینې هورې زه هم هورو پسې مړ یم ته هم غواړې سپینې هورې زه ملک ته فرښته یې نو شیطان په مونږ کې څوک دی او د یو بابا اولاد یو یو وجود مدرې ټوټې شو د یو بابا اولاد یو یو وجود مو درې ټوټې شو ته پښتون شوې زه افغان شوم تا پټان څنګه کې څوک دی او له اوبو نه هم ارزان تل زموږ وینه بهېږي لوگونه هم ارزان تل زموږ وینه بهېږي ته هم منې زه هم من یم نو ارزان په مونږ کې څوک دی او یوه اوښکه مونږ کې نشته چې دا بل ورونه مړه کړي یوه اوښکه مونږ کې نشته چې دا بل ورونه مړه کړي که ته اورې زه انګار یم څراغان په مونږ کې څوک دی ارمان صاحب لتا سمنن اړیکه مور سره پریشوا خبرونه ورسته شی بی دی دلته د فیسبوک ملګرو هم کمنټونه پری خیا عبدالصبور صاحب صابر سلامونه را لګیلی دی خبرونه را سره وری امیر حمزه خضر خیل هم سره سلامونه را لګیلی دی نعیم خان هم را سره خبرونه اوری او لیکلی نه کوم ذکر سره خبرونه اوری احمد ساحل هم سلامونه را لګیلی دی ساجد خان لیکلی سلامونه څنګه ډیر مننه علی ګل همدرد هم سلامونه را لګیلی دی خانغه همدرد لیکلی سلامونه مې ومنه استاس خبرونه په کندهار کې اورم پیروز خان محبت هم سلامونه را لګیلی دی ډیره مننه درویش صاحب هم را سره خبرونه اوري لته سي ټول ډیره مننه چې خبرونه اوري ګلونه در نظر شپدینو مېډی د دوی هم را سره خبرونه اوري او سلامونه را لګیلی میرویس افغان لیکلی چې زمو خبرونه اورم او دوی نو لیکلی چې زه څنګه تاسو سره برخه واخلم خانو نن خو د خپرونې وخت همدلته پای ته ورسېدو او خو راتلونکي کې چې بیا برخه اخلي په تصویر کې شمیرې شته دی کولی شي هغې نه استفاده وکړي او په دغه شمیرو راسره برخه واخلي نو کمنټونه ډیر تکراري دي طاهر امیری هم سلامونه را لېږلي دي او نورالله هم سلامونه را لېږلي دي محمد بلال لیکلی چې السلام علیکم ورحمت الله خپرونه مو اورم احمد جهان په نامه دي د دوی هم سلامونه را لېږلي دي ممتاز خان هم سلامونه را لېږلي دي ډیره مننه له ټولو اورېدونکو وروستي بیتونه دي چې زړه دې راتور کړلو له خپلې زندګۍ غربته زړه دې راتور کړلو له خپلې زندګۍ غربته هیڅ دې پوه نه کړم په غم او په ښادۍ غربته د زندګۍ خوږې شیبې به مې قسمت کې نه وي د زندګۍ خوږې شیبې به مې قسمت کې نه وي چې موقع نه راځي وخت هیڅ وخت د خوشحالۍ غربته د ماشومتوب په بادشاهي عمر کې ستا له لاسه د ماشومتوب په بادشاهي عمر کې ستا د لاسه په پخو لاسو مې راختلي دي پولۍ غربته بس په همدې خاطر کوم درنه نړۍ مننه بس په همدې خاطر کوم درنه نړۍ مننه چې دې راکړی دی احساس د شاعرۍ غربته او رسته بیت دی چې خود به غزل کې د خپل ډک زړګي بڑا سوباسي خود به غزل کې د خپل ډک زړګي بڑا سوباسي شان دی وستلې د یارانو د یارې غربتا زړه دې راتور کړل له خپلې زندګۍ غربتا هیڅ دې پوه نه کړم په غمو په خادې غربتا
د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو لتا سې ټولو ډیره مننه چې خبرونه مور سره واوریده او په خبرونه کې مور سره برخه واخیسته. دا و د دې ونه د رانه لبسونو ادبی خبرونه چې ما خانزاده همراز درته د چپان سې په تخنیکی همکارۍ وړاندې کړه. تر بیا چې راځو خوشحالي مو غواړو. د خدای پامان.